نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وقال تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. درود شريف وآية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. زميدت مند مسلمانان رو دانن ستاسو پدی کلی کے اداکم مبارک تقریب جوڑ دے او دا پروگرام جوڑ شوی دے دا زمونگ دے محترم رو حافظ بشیر جان ارمانی صاحب دا محترم ترور دا وفات دا عیسیٰ علیہ السلام پس سلسلہ کے جوڑ شوی دے. بارانم وریگی یخنی ہم دا خوبیا ہم ستاس و محبت او خصوصا دا حافظ صاحب دا مینے او دا محبت تا وجنا زمون د ټولو دا ناسته چې دلته ده په دغه مینه او په دغه محبت کې پروردگار دې د دې ثوابونه خصوصا نبی کریم صلی الله علیه وسلم جمله مرسلین او بیا د دې محترم ترور الله دې داغي په روح باندې و رسول کی. حافظ بجریان صاحب خو زمونږ رور دی او حقیقت دا دی په مونږ ډېر ګران دی او په دې وجه را باندې ګران دی، نه مو د کلي دی نه مونږ د کلي یو، نه مو د ده کلي لیدی دی، خالص په دې بنیاد مو ورسره مینه ده، محبت دی چې دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفت خوان دی. او دا ما وختي مو یو سم ویم چې زما څوک صفت کوي زما بخوخي او چې ستا څوک صفت کوي ستا بخوخي، د رسول الله مبارک چې څوک صفت کوي د رسول الله مبارک بخوخي. نزده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډېر خشته او مزیدار اواز باندې زما د ده ناتخواني ډېره خوښه ده، په کوم انداز چې دی د نبی علیه السلام صفت کوي په اشعارو کې صفت کوي، نو جناب دا ډېره لویه د فخر او د سعادت خبره ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابی دی، حضرت حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه، هغه به د پیغمبر علیه السلام صفت کو، نعتونه به وی مونږ چې نعتونه ورته وایو او شعرونه به وی، او تاسو یقین وساتئ احادیثو کې راغلی دی چې نبی علیہ السلام مبارک به صحابو ته حکم وکړ
وی دا ممبر ورتا برابر کے او حسان پا دے ممبر کینا او شابا لگیا او صدا ناتو نوایا او بیابو وطا نبی علیہ السلام دعا کولا وی شابا تا شیر وایا او ان جبریل معاکا جبریل علیہ السلام دے مرگرے رے یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا عرض کئی کہ دا اللہ رسولا کدے خوخی چستار دی دشمنانو بدو ویم داغی مذمت و کم پشیرونو کی داغوی بدی ویم قریش چکم دی اگا خلق چاچی پا نبی علیہ السلام بلومبی وقتی ایمان رو نلو دا مکی خلق او اگی خلقو پا نبی علیہ السلام پسی پشیرونو کی لگیا و بدی ردی بیوی وی داغی دا شیرونو جواب کم او اگی پسی دا شیرونو جوڑو ما و برابرو میں دا عرب واسی مشعار خوخو نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل کیف بنسبی زمانہ سب سر بسکے زکر چتا اغوی یاد ہے خو زمانہ سب بیا دیگی زمان قوم بیا دیگی ما بیا دے اغی سر بسکے ویدہ اللہ رسولہ لَأَصُلَّنَّكَ كَمَا تُصَلُّ الشَّعْرَةُ مِنَ الْعَجِينَ ویتابت دا سے محفوظ اساتم لکا ویختکی دا اولون سڑی و باسی و پا اغی پوری پوٹی علم نین خلی ویدہ سے برتی بچو ساتم تا تستان سب بنی ها دیگی او داغ قریش تر تا برابروم زکا جدی ستا بدوی پشیرونو که زور پس جوڑو ما نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتبی اجازت ورک منبر بیوتا سماو او حکم بیوتا کو چی شاب دا شیرون وایا او بیاغ چی دا نبی علیہ السلام کم وصف و کم صفت کرده دی یو دو شیر در تا دا غوی ما دا حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اغوی وأحسن منك لم تر قط عيني وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وإيه پیغمبرا نبي عليه السلام تو مخامخ وي گوري مخامخ ورتوي لذا شپک شلی قال عمر ده حسان ابن ثابت رضي الله عنه شپیت کالے پا کفر کی تیر کری دی شپیت کالے پا اسلام کی تیر کری دی نیم عمر کفر کی تیر شوی دی شپیتو کالو چی دی مسلمان شوی دی بیا شپیت کالے پا اسلام پا مسلمان ہے کی تیر کری دی یو سل شل کالے کی وفات تی وی و احسن من کلم ترقت تو عینی وی ما پا دی خپل استرگو دا اللہ رسول استان خشتا شخصیت بل ندی دلی او دا حقیقت تی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشان کل شخصیت پا مخدز مگا گولی نرے تیر شوی دا درست خبر دا دا ثابت خبر دا اللہ چی نبی علیہ السلام لباتینی او صاف و ظاہری کم صفتو نور کردیو پا مخدز مگا دا پچاکم نشتا صحابہ چی دا غی دا حسن بیان کئی شمائلو گو رہ تاسو دا نبی علیہ السلام صفت دسترگ و مبارکو دا رزو مبارکو دا پوز مبارکے دا غوگون مبارک دا رنگ مبارک دا غاخون مبارک دا گیری مبارک دا ویختو مبارک او دا غد چال او دا غد قدم دا سی صفت پا مخدز مکا چاکیم نده تیر شوی حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی وی خلق وی که دا یوسف علیہ السلام حسن زیادو پا نبی علیہ السلام بانده اوی ذکا که دا مصر خضو چی یوسف علیہ السلام تا اوکتل نلاسون پریکلد تاسو تا معلوم دا زلیخی پسی خلقو پراپیگن رکولی او تا پا غلام بانده عشقه او ستا پا غلام بانده عشق ده سامین ده یومرئی سره ده د غلام سره ده هغه وې دا خو واقعي مال لوی پیغور دی ما ته خلک پیغورونه راکئ چې غلام سره مینه ده په غلام باندې عاشق په غلام مینه وې ولې کده دې خو کزو وې مچ زما دا غلام ډیر خشته دی او ډیر خوبصورت دی خود وې نه مانی خامخا سره پیغور ورکئ د عزیز مصر د لوی وزیر خزره او ته په خپل مرئی باندې مینه او په هغه باندې عاشق لویا ڈوڑا جوڑا کلا میوی ہے کی خو دے خانکونا او پلیٹونا ہے کی خو دل چلی او ورسر ہے کی خو دے چیزا کا میوی سر خلق چاڑے ایک دی دیتے وی خورے اگی روڑا موڑا او خورا اگی نپس میوی را واغشتے لاس کے میوی دے چلی وسر دی وقال تخرج علیہن یوسف علیہ السلام توی روزا پی چیزا میدان تا یوسف علیہ السلام روزا او دے خزو تا او قتل وی دا زماغ ما شقه دا چی چا بانده زمینه ما چا سر میمینه دا و چی دی روات قرآن حکیم که اللہ فرمایی فلما رأینه اکبرنه و قطعن ایدیهن و قلن حاش لله
ما هذا بشرا ان هذا الا ملك کریم. چوی قتل ورته دمرا داغی پزړه کې هغه محبت او مین رالا چې ګوتې ځان له پرې کړې چا ګوت زخمی کلا چا لاس زخمی کړ وینه تر روانه شوې او دالک دے او دا خو ډیر لوی شخصیت معلومیږي دا خو چې تا غلام خودی خدا خو سر ډیر لوی شخصیت ته دا مخ او دا شکل او حسن او خوبصورتی دا لاسوک ته لاسونه پرې کړل حاش لله باس الله زمون توبه دا الله د هر عیب نه پاک دی چې مخلوق دومره خشته پیدا کوي پروردگار به څومره خشته ای انسان دومره خشته پیدا کوي چې لوی الله به څومره ښکلی وي. ما هذا بشر دا انسان نه دی ذلیخه ان هذا الا ملک کریم دا فرشته دا فرشته او فرشتو کم دره لوی عزت او منتخبه فرشته ده. نو د یوسف علیه السلام چې ولید د مصر خود نو ګوتې پرې کړې نو عائشه صدیقه فرمایي افسوس خلق وایي چې یوسف علیه السلام خشته او دا حقیقت دی قرآن حکیم کې ثابته ده احادیثو کې ثابته ده نبی علیه السلام فرمایي نیم حسن الله ورکړی و لیکن عائشه صدیقه فرمایي رضی الله عنها وی که د مصر ښځو زما محبوب لیدلی وی د لاسونو په ځای باندې بیا دا خپل زړونه ورته پرې کړي و نه یې لیدلی زما محبوب قسم په الله فرق دومره یوسف علیه السلام حسن خشته و مزیدار و ظاهر کې چې بچاو قتل فورا به سر کاو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حسن هغه سې نو یکدم چې بچاو لیده یکدم بچاو قتل حسن بخ نظر راته خو چې څومره به دې ورسره ناسته زیاته کوله نو هغمره به حسن زیات په نظر راته یزیدک وجهه حسنا اذا ما زدته نظرا او د هغې دلیل درته زه ووایم تاسو ته وایم صحابه کرام رضوان الله تعالی عنهم اجمعین آیا د نبی علیه السلام په محبت کې خپل سینې او خپل سرونه او خپل پلاران او خپل بچي او خپل قومونه او خپل لاسونه قربان کړي دي که نه دي قربان کړي دي دا حقیقت ته. نو حسان ابن ثابت وی و اجم احسن من کلم ترقبت عینی ستا پشان خشته شخصیت زما په دسترګو ما بل څوک نه دی لیدلی و اجمل من کلم تلد النساء اے محبوبا اے خکل پیغمبرا چرته ستا غوندې ډولې شخصیت مور نه دی راوړی او بیا څه وی خلقت مبرئا من کل عیب و اذا هر عیب نه پاک پیدا ایس عیب در کې نشته چا کې حسن اصلا عیب وی کنه رسول الله مبارک کی حس قسم عیب نو خلقت مبرئا من کل عیب ار عیب نا پاک پیدا او بیا حد کئی حد حد دا نبی علیہ السلام پر صفت کے کانک قد خلقت کما تشاء وی دا سے پیدا لکا زان چی دی سنگا خواخ وقت سے پیدا شوی زان چی دا چا خواخی سنگا شکل ایک وقی دا یو انتہا ترسی دل دی زان خدا خلقو دا سی خواخی چی وی زمان زیاد خشتبل سکنی زما پوزا زما سترګې زما لاسونه زما آواز زما حالت ارس د خلکو نه خشتی وی کانک قد خلقت کما تشاء داسې ده لکه چې تا ځان سنګ غوښتنو الله مغسې پیدا کړي دا د حسان ابن ثابت صفت ته. نو دا چونکې هغه هم د نبی علیه السلام صفتونه به کول نو بشیر جان پورې خبره کوما مې والد صاحب تام وې مې تم د سعادت خاوندې ښه انسانې ټیک ته په سترګو خدای نابینا دی و شکر دے زلکی دے نبی علیہ السلام مین پرتا دا او دے نبی علیہ السلام صفتو نکی دا غا شیرو نوائی دا غا مدح کئی یقیناً گوری چکم نات خوان دے او دے نبی علیہ السلام صفت کئی نات وی پا ما خوب لگی دا اللہ شان دے ما تا دا غیر خوب لگی. نو دا دید محترم ترور اغا دا ایسال سواب پس سلسلہ کے دا پروگرام جوڑ شوی دے زم دے موقع کے یو دو دری خبر در تارس کول غوار رونو انسان چی اللہ پیدا کو مرگ لا پیدا دی بس دا دی یو انسان نه وای چې درې په دنیا کې همیشه جم دی مری به خامخا مرگ به لازمن راځي او که زره ته ډېر دلایل د قرآن نه او د حدیث ته ویم که نه نو ډېر دلایل دی او که دلیل نه م ویم نو ته یې منې نن پورې به ماته څوک داسې ونه ښایې چې هغه پیدا دی او هغه به نه مري هغه پیدا دی او هغه به جمدی وي همیشه سوا د رب العالمین د ذات نه. خو ټولو نه غټه خبره ستا او زما د تسلۍ دپاره دا ده لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله فيها مخلدا که دنیا دا چا لپاره دوام لرلی او دنیا کې یو انسان همیشه جم دی وی نو هغه شخصیت په دنیا کې همیشه جم دی وی د چا د برکت نشه رب العالمین ما او تا ته د دنیا ته د اسلام او د هدایت دارانه ور نصیب کړی دا څه ده کنه
اغا شخصیت با ہمیشہ جم دے پا دنیا کے چھے اغا شخصیت تا مرگ راغ انکا میتن و انہم میتون افا امت فہم الخالدون. اے اللہ رسولہ تبام وفات کے گے او استاد او متیان بام وفات کے گے دا کی دیشی چھے دا مرگ دا سقد تال راشی کرے دی دنیا نا بلی دنیا تا سفر اوکے بل مور روڑے دی جم دے پاتی شی. اللہ وی اس کردا نشی کے دے ٹولا دنیا بمری اس سوک جم دے نا پاتی کے گے خرنو مرگ موت آٹھو لولا رازی مرگ نا پس دا اللہ ذل جلال سر زمونگا ستاسو دا ٹول و ملاقات بکے گی بس دو کنا اللہ دا ملاقات نا سوک بچ کی دی شی نا اس دنیا کے چیزیں سکڑی دی کہ خری کڑی دی کہ بدی کڑی دی انہیں گندے برتا دا اللہ دا ملاقات پا وقت دا قسم آغا مخشی انہیں گندے یو شی بارے دا رب العالمین نا پٹنی نستا دا کامیابے دا اللہ پا دربار کے دا ادرے دو سر چاہے اللہ تا ادرے گے او تو یار زدے پا اغا امتحان کے کامیاب شم زدے ناکام نشم زدے ذلیل نشم زدے رسوا نشم او دا اللہ پا مخ کے دے زا رب العالمین تا ملامت نشم نو یو را کوٹے گندے نسخہ در تخیم کوٹے نے گندے نسخہ در تخیم تا اغا نسخہ تاسو استعمال پلا اغا ما استعمال پلا انشاءاللہ چی دا دنیا دا دے زندگے چی سمر اعمال دی دا دا اللہ دربار توڑے واللہ تا مخامخ کے گے انشاءاللہ سرخرو با پکی گردے کامران و کامیاب با پکی گردے اغا نسخہ سے شیدی رونو اغا دادا چی تخپل لکی دا خیال راولے دا سوچ راولے دا فکر راولے چی پدا لوی میدان کی بدا اللہ سر مخامخ کے گم اللہ تا بودرے گم مانا با اللہ تا پوس کئی دا یارا چستال کی راشی باس و اما من خاف مقام ربه دا چا پل کے چا اللہ تا دا ادرے دو متعلق یارا را لا یارا یا اللہ تا تب ادرے گم یا اللہ تا خو مالا دے لوے نعمتوں را کردی دی اللہ ایمان گن دے عظیم نعمت تیرا کردی دی خلا ہے تب اما سر سکے تا تا جی مخام اخشم حساب کتاب برا سرکے اللہ کا پا حساب کتاب چا خو لیرہ گرانا خبر دا پا حساب کتاب خو ستا دا یو نعمت شکریہ طول عمر نشم پورا کولے اللہ تا سر بز سکوم نو چه دا یره دی پڑھ کے رالا نو اللہ و یو جنت ہو سکے چه برغ برغ جنتو ندر لدر کو دا حقیقت تی دا یره پڑھ کے راوستل پکار دی چه دا دی راوستا دا دا کامیابی لوی نخد و لوی دلیل دی یو بادشاہ تیر شوی دی هارون الرشید بادشاہ مشہور بادشاہ تا سو بے نوم موری دلی او خسالی تیر شوی دی یره نیک سالیو دکہ دا غز مانا کے لوی لوی جلیل القدر لوی لوی ایمو ابو یوسف رحمت اللہ علیہ امام محمد رحمت اللہ علیہ امام ظفر رحمت اللہ علیہ امام شافی سے رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ ادھا بزرگان زمانہ دا دلی ہارون رشید یو خد دا اغیت زبیدہ وی دلی خد سر ایڈیر جات محبت تیوڑی رمینہ دا تاریخ لکی وی دم رمینہ ورد ایخ پل خد سر کہ دا ہارون رشید بناستو او دی ہارون رشید بچتا فیصلی بکولی پا دربار کے نوی دبا دا پردی شاعت دان تخد کینولی ولا زبیدہ اور تب وے پھر تما پس شاہ تک نا کہ چرت ز مسئلہ کی خطا شما او فیصلہ کی خطا شما نو تے دا اللہ زما پدے شاہ دے پردے نا غلا ایک دا نو چستا اللہ زما دے شاہ سر لگی گی نو زب برابر ایک ما نہ غلطی نہیں کیگی دوم رمینا او محبت او تاریخی خبر ادا زبیدہ مڈیرا نے کہ خدا مکے مکرمے تے لوے نیر راستے نہر زبیدہ ورتے نہر زبیدہ اسم دا غنیر آثار شتا عرفات نا تر مزدلفه او منا پوره لگ لگ آثار داغی او سمشتا ده دا نیر راغلی ده عجیبه ده کنا یو خوبی لی دلیو او داغا خوب پا وجه بانده دی طبیع علماء دا تعبیر ورکا جتانا با اللہ دا مکی مکرمی ده بو خدمت اخلی نو دی آغا نیر راوستو تا سرونو یقین و ساته اس پا نیر نشتا وچ ده مکا مکرمه که خوبه بلکل شتا ده نا او بیا گیر چاپیر چه کم دریاب ده ناغیم ترخیو بدی صرف دا زمزم و بدی نور پکی نشتا خواگی و با لیکن دا نیر کی دی روستے دے دا دا یو غر نروتے دے عرفات سرا او پا منا کی پا بل غر کی ورنہ نوتے دے پا دی لارا بات خلق و باغشتے دا دنیا دا غر غر سینس دانان و انجینیران ندی و سنی ما یو تاریخ کتا اگیو پس تکل کرے دے تر ننا پوری دا چا معلوم نکلا چی دا او برا غلی لکم زینے دے دا تلے کم خوا دی ہو یو غر نے چینا لختے روخ کرے پا بل غر باندی لختی بردن نشوی دی یک خدای دار آغا دی لکم زی ندی دا او ببی کم زی دا تلی کم خوادی غیبی شوی کم خوادی اگر که اس اوچ تی خواغ دا مانا که دار آغین یو خدمت رب العالمین غشت دی دا خد خواون یو بل سرا
دش پی ناس تو خپل گپ شپې لګول خامخا د خزه د خاون خپل مینس کې تعلقاتی خبرې کوي د مینې خبرې کوي یو بل سره پکې اکثر روانم شي خزه خاون سره یو بل سره روان شو چې روان شو نو دا چې څومره د خزه د خاون مینه زیاتې کنه دا رنګ بیا دی یو بل سره آزادم لګ زیاتې نو دا خزه ورته په غوسه کې غوسه شوې د خپل خاون هانور رشید ته زمړه وي دوزخي تو دوزخي هغه هم پې غوسه شوې دی خا تا ما ته دوزخي وي جهنمي دې راته وي که زه دوزخي یم او جهنمي یم دې الفاظو د هارون رشید نو ته په ما په دریو طلاقو طلاقې ځه خو لینې خبره وختله اوس دا طلاق معلق طلاق ورته وایي چې یو ښځه مثلا خاون ښځې ته ووایي چې که دا کار دی وکړه نو ته طلاق یې نو که هغه کار یې وکړه نو طلاقېږي به کله یې ورته ووایي چې پلار کره لاړې نو مثال په طور دا یو مسله ده نو تا ته به دا طلاقي نو که هغه لاړه نو طلاقېږي به دلا خبر او کله دو زخیم دا لفظ استعمال کا هارون الرشید نو ترې په ما په دریو طلاق او طلاق چې خبره در خلې نه وته لا نیم ستومانو خزه مو یاره ده هو دا سوشو جلا باندې شپه تیر شو سار وختي هارون الرشید د خپل زمانه کې سمره علماء راوي بلل سیب دغه یو مسله ته پیخن یو غلطه مو دخلې نه وته ده خو ګوره پام کوي د طلاق د لفظ نه ګوره ځان ساتي ښا الله دې هر مؤمن مسلمان د دې نه وساتي دا خطرناک شی ده خزا کدی او سپیلا والا او خوک شو نو ڈاکٹر لبے بود جوڑا بے کی جوڑا بے اللہ بے جوڑا کی غاخی ہوا تا یرا خدای بے بیام جوڑا کی خبری دی ورسر بند دیکھ لے روغا با دی راشی لار کر در نلارا یرا جوڑا با دیوشی او کدا طلاق دا سسٹم پا کراغی کنا نو زان دیم غرق کاغا خوارا دیم تبا و برباد اکلا دینا با گوالی زان سات دی طلاق دیر خطرناک شیرے او د احتیاط شه دې ځکه خدای طلاق او اختیار رب العالمین غوړي سړی دا ورکړي دي نن سبا خدای خزه مزه تاسو یې نه کنه دا عورت او پل پلان کې تحریک او ډنګره تحریک او یو د جلسو بل د جلسو باندې پکې کنجری خزه وي هغه پکې لا دام وي هه سړی دا طلاق او اختیار دي مونږ ترين د طلاق او اختیار ملو شي وای کنه وای دا باندې خزه اخباراتو کې راځي کنه سړی دا طلاق اختیار دي یو خزه پکې لا دام ویلو وی سړی سلور خزه کولی شي من تدیب اجازت میرا ہوشی چه من هم سلور مالو ناو کو میدا چه کم خزه دا خبر کئی اغیی دا تپوس ولی کئی اغا خو سلور و نزیاد مالو نای کری دا تپوسو اغا خزه چه کم کور که دن دا پرده خزه اغا دا خبر نکئی با هر کیف نو دا پا کلا باز خزه دام وی می اللہ لوی بادشاہ دے اللہ خب وی گی علیم خبیر دے چه دا اختیار دا طلاق و چالا ورکو ما سڑی لورکو چالا طلاق و اختیار دی سړیلا سړی خو ډېر بردباره دی ډېره گزاره کوي ښځې سره او که ښځې له د طلاق اختیار ورکړه نیمپو دې ښځې له د چپې دې بوډاګان به ګورې ټول د بټ په غاړه ناست وو خفه کېږی ما ځوانانو سره خو به گزاره کوله خو چې دا کم بوډا دی او دا ټخ او ټوخ کوي او دا حملې ټیټه ده او بلغم ورته په لارو په کوڅو کې او په دا په دغه کې غورځی ځه مړه ما طلاق کړې په درېو مې طلاق لې ده بیا به دې څه کول ښځه که ډېر هم بوډای شي د خاون خوښېږي د خدای شان دی داسې ده که نه ده په مونږ خو لا خیر بوډاتوب نه راغلی چې بوډاګانو ته پته ده خو چې څومره بوډا شي ښځه زیاته خوښوي دا د خدای شان دی وایي مونږ دې معاشره کښې اوسېږو مونږ ته پته ده که نه بشیر جان خوار ته څه خبر دی ډېره ډېره غنه لانجې نه څه خبر دی دا خوان خو والد صاحب ته مې ویلی وي یو پټه خبره به در سره کوم خیال دې راغی که نه دته هم دوا کوې چې خدای پاکې د سرې ډولۍ خاون کړي خبر راسه دا خبر چې پلار وسره روان دی که څه چلې غږ غم بوله نه کوي بهر کیف په کار دی د انسان د زندګۍ کې بعضې وخت داسې بیماری په انسان راشي داسې تکلیف په انسان راشي چې بې د ښځې نه بل څوک د هغه سړي هغه خدمت نشي کولی نو سړی ګورې الله پکې دا صفت پیدا کړی دی بوډا کېږي او ښځې هم بوډۍ کېږي ډېره دې ښځې سره ډېره زیاته ګزاره کوي انتهایي زیاته ورسره کوي خو ګورې دا ښځه د مجبورۍ نه دې خپل خاوند سره ګزاره کوي دا ورته ګورې دا حقیقت وایمه ګنې چې ښځه بوډا شو او خاوند دې بوډا شو ټخ ټوخ کوي چې وس یې کېږي چې په دا چمغاړت ولګوتې کړي او ساتې وباسي دا ما ته پته ده ځکه خو الله اختیار دې ښځې دا طلاق ونه دې ورکړې دا سړی به ټوله ورځ همدې بازارونو کښې په فوټپاتونو ناست و او سی به شپېلۍ به یې خوله کښې منډلې او چا به تورړی غږول او چا به شپېلۍ غږول او چا به یو ځای ده یو کس غلامي کول او چا به بل ځای جومات کښې بورقې رایستې جوماتونه به یې صفا کوله لکه ولې غږ به یې هم نه شو کولی چې یاره څه ویلي شو ښځې طلاق کړي یو بل سره به یې جړا پر یاد کول نو خبره دا ده چې الله لوی بادشاه دی ګورې دا به مونږ منو
الله حکیم دی او علیم او خبیر دا به تاسو ټول منه او دا به مونږ منو چې د الله یو کار د حکمت او د علم نه ګورې خالی نه دی. نو د طلاق و الفاظو کې به ګوره ډېره زیاته ګزاره کوي. مونږ لا اکثر بیا راشي که نه چې کوم خاوند ښځې له طلاق ورکړي خاص سړی به راشي یاره جي یو تپوس ته نه کو یو سړی چې تا ښځې له طلاق ورکړی دی د هغه د مسالې تپوس ته نه کو. مونږ خو په پیژو چې سړی هم دا دی طلاقي هم دا ناست دی در ته خو ځان خو نه ښایي که نه یاره جي دغسې زما یو دوست دی یو ملګری مې دی او د خولې نه یې څه ګډې وړې ایستې دي. نو چې دا ځان ستړي که زه وروره مونږ داسې مسالې نه بیانه کوو سړی په خپله راوله د بیا طلاق خو بلا قسمونه دي سړی تر هوله مونږ ته یې کېنوه چې مونږ ته پوره یاره جي ما نه دا غلطي شوې ده نه طلاقي ته طلاقي ته دا نه غلطي شوې ده. نو که دې ورته ووایي چې طلاقي نو وجنې دي بیا الان کې د خولې نه یو مغه الفاظ ایستي دا دې وجنې ملکۍ دي. نو دې کې به بیا څه وایي یاره جي څه غوسه وم ښه داسې غوسه ډېر سخت غوسه وم. نو د دغه خیال یې چې ګنې په غوسه کې به طلاق نه کېږي زه یم وروره چې ښځې سره ناست دی او تو تام ولا لاس کې سیب ورکړي او هغې هم دله په لا خوله کې کیله منډلي نو په دې کې څوک چا له طلاق نه ورکوي دا طلاق خو مغه وخت کېږي چې غوسه دله راشي یاره چې ته ګوټ کې بس پیدا نه شي زه زمونږ په قرآن کې دا ګوټونه موټونه نشته او نه د پیغمبر په حدیثو کې دا نورې نخرې مخرې شته دی. پاکه خبره ده د طلاق د هر قسم جدا حکم دی. نو خدای هم د دغه طلاق د لفظ نه ګورې محفوظ وساته ډېر ګران کار دی. او بیا چې یقین وکړه داسې خلک ماله راغلي دي داسې زنانه چې داسې ماشومان ماشومان اومه خوله بچي ورتی او په سرو سترګو ژاړي ای موري صاحب دې بچو سره بس کوم یو کس ماله راغی حقیقت پهیم ګورې چشم دی ده خبره درته کوم خبره چشم دی ده زنانه مو خاوندې مو رشته دارانې مو هلک او جینې او بلکل نوجوانان وایي دې بدبخته ماله طلاق راکړی دی ښځه یې وایي او دا مضبوط درې طلاق الفاظ یې د خولې نه ایستي وو او په څه باندې او ښځې جړل بلکل جینې وه. ما ورته وایي دا ولې په څه دې طلاق ورکړ وایي مولوي صاحب منزله مې پاسه او ظالمه مونځله مې پاسه او چې مونځ وکړه وایي بلستنه یې مخ نه وغورځول او ما دې طلاق ووایي نو وایي دا ما منزله پاسه دا مخامخ ولاړ دی او هغې ښځې ما ته دا الفاظ ما چې هغه سړي ته وکتل که نه او شکل ته مې وکتل مې د قیانوس ته د معنی بیز دي بیز اس خاص شکل نیولی او دا مردار غاښونه چې ما ته کرکه راله او چې ښځې ته مې وکتل ښایسته ما ته وایي قسم په خدای مولوي صاحب کله ځان غم راسره یي زه به سبا بل مېړه وکړم زما شل کسه مړونه شته زما په قوم کښې ما خلک غواړي خو د دې سپېره غم راسره اوس هم دی چې دې ظالم بدبخته ټوله ورځ مزدوري کوي دله به څو ښځه ورکړي که بوله ورنه کړي داسې ښځې هم شته دې الفاظو نه دی الله مسلمان محفوظ ساتي. دا غلط ابغض المباحاتو د شریعت وایي چې بعضې موقع کښې خو مباحه دي ضرورت په وخت کښې خو ګورې بیا هم د الله نه دي خوښ ځان به له دې الفاظو نه ساتې. په هر کیف هارون الرشید ما چې هغه خلک راوغوښتل علما هلکه دا خو تا داسې ویلي که زه دې دوزخي یمه نو ته په ما طلاقې نو له دې څه پته لګي چې ته دوزخي وو که د جنتي لنډه مسله ده که ته دوزخي یې هارون الرشیده نو ښځه دې طلاقه ده او که ته دوزخي نه یې جنتي نو بیا نه طلاقې او طلاق هم درې الفاظ دي که تماچه کښې درې کالتوس دي بس د طلاقو که یو دې والوځو دوه به پاتې او که دویم نه یې والوځو نو درېیم به پاتې او که درېیم کالتوس دې هم والوځو نو تشه تماچه بیا ګرځوه خبره خلاصه ده درې نه زیات اختیار خو سړي سره شته نه. بهر کیف یو عالم سره د دې جواب نشته نور علماونو تپوس کوي یو ځاینه بل ځاینه بل ځاینه بل ځاینه ټولو وایي چې وروره دا ویلي دي که زه دوزخي نو ته په ما طلاقې نو که دوزخي وي نو طلاقه ده که دوزخي نه وي نه ده طلاقه نو د دوزخي او د جنتي پته ما سوا د الله نه بل چا ته لګي څه پته لګي د خاتمې څه پته لګي یو سړی دی او هغه په دنیا کې جمدې دی او ډېر ښه مزېدار عبادت کوي ښایسته او اخر وخت کښې د هغه نه داسې یو عمل صادر شي چې هغه د جهنم والا عملي بیا ورسره څه کوي او یو سړی دی چې هغه جهنمي دی ټول عمر د کفر عمل کوي ځه او د دې مرګ نه لږ غوندې مخکې راغی ویرېده او کلمه د اسلام وایي رب العالمین مسلمان کړه جهنم په دی کوم خوا لاړه جنت ته لاړه دا خو د الله اختیار دی د خاتمې څه پته لګي او د انسان د عمل څه پته لګي ته ظاهر کړي یو سړی یو شان اینې دننه او پکې بله خبره یي نو یو عالم سره هم دا مسله جواب نشته وروره بس لنډه دا ده چې که دې دوزخي ښځه طلاقه او که دې جنتي نه ده طلاقه نو مونږ ته څه پته لګي دې د دوزخیانو پیرس کړی الله سره او که جنیانو پیرس کړی. امام شافعي صاحب رحمت الله علیه دغه وخت کښې لا ماشوم طالب دی ا تاسو چې ورته چڼې وایه چڼې په لاره باندې روان دی دا خلک پریشانه دي او ګنګوسې شورو دی لکه څه چل دی
یلا جی هارون الرشید بادشاہ ته یو مسله پیخره سم مسله ده پیدا غسره ورې دی جواب خو مال راضی او چلی یا طالب تاسو را کوټه د دولت او دیار له سوکاله ما الف دی طالب درځي جواب بالکل ما ولا بوزه ویرا تلاشو بادشاہ ترا مسله بیان کا خو ډیر زیات پریشان دي چا وی ګورای لوی لوی علما دي اغیله جواب نو ورګو دی رکوټی بچی ته ګوراو دی وای مال راضی لار مجلس دا هارون رشید ته چوی جدا غسی پلان کی دی کی پلان کې محله کې اور کوټه غوندې طالب دی ساده مسلې حل شته ورسه الله شابه زری راول ټول اس په بادشاہ جاری خدای ما شکر اغم جاری مولیان ما غوندې نه لوی لوی غرونه د علم ناشتی چا سره جواب نشتا او هر یو په دې سوچ کې رکه دا ماشوم طالب د سره دې مسلې جواب بسنګي چرې واسطه بچی تا سره دې مسلې جواب شتا او جی وایا کنه وینا کنه سید داسې خو نه کړو ته بر مهرباني وکړې تخ نه را کوشي زه به په دې تخ کښېنم ښځه به دې راولې تاسو دواړه به د مسلې تپوس وکړې زه به جواب درکړم بیا راځه په خپل تخ دې کښېنه او زه به کوزېږم دا خو د دین ډېر لوی سپکوالی دی چې ته په تخ بره ناستې بادشاه او ته مانه د مسلې د پیغمبر علیه السلام او د خدای د کتاب تپوس کړې او زره ته لاندې ولاړې داسې نه کېږي ته لاندې کوشي او زه به بره په دې تخ کښېنم بیا ته پېښه او تخت پېښه د علم قدر چا سره یې قدر زر زر گر شناست قدر جوهر جوهری دا علم قدر داسې خلکو سره یې هغه یې هارون رشید او واقعي دا سړی پوهې دی ښه دسه د علم قدر شته زر له تخت نه ورته را کوشو مونږ او تاسو هلته به ملا صاحب اودس مات کړي اودس به وچی یو لاس باندې به اودس وچی په بل بیا پرتوغاخ نیولي ته به ولا رامنډه کې استاد کوی کې چرګه پرېوته څو بورقې ته وباسو یو خو د بدقسمتۍ نه زمونږ بله مسله چې ته زدم نه ده شکر دی هغه کویان هم خدای ختم کړل بمبی ممبی دی او په اکثرو کښې پلیتې اوبه ګرځي خفه کېږی ما خو چې کوم دی ډېران دی نو په هغه دی بمبه سورۍ ده چې اوبه کنګ څنګه لاړې چې نو هغه د ډېران هغه ټولې اوبه په هغه بمبو کښې ورشي مېداس کې دا غوړې زیړې اوبه چې صحت هم ورسره ښه شي پاکستان دې وي زیړې دی پکښې او یرقان دی پکښې مې دې ملک کښې چې دا بمبی ممبی وي دي کښې یرقان او زیړې نه ختمېږي دا او پکښې وي هم دغه یرقان او زیړې چې د ډېران زیړې او بس کښې نو زیړې به باندې نه راځي او ښکاره خبره وو چې سینګ رنګ دې په لاس پورې کړو هم هغه رنګ به د باندې خېږي بهر کیف رڼو مونږ په لاره باندې ځو په دې شیرپو کلي کښې د خالد باچا په دې کلي کښې لوی روډ باندې بله اوبه را روانې بېږي روزانه سار ته ملکه د اوبه دکم چې کتلې پېپ سورۍ دی خدای خبر یوه هفته وشو هم هغه پېپ هغسې سورۍ دی او هغه اوبه دې په ټول روډ باندې بېږي یاره زه وایم یاره پړکې پیدا کول په کار دي که زمونږ زمونږ د حکمران طبقې زمونږ د پولیس طبقې زمونږ د پټواري طبقې زمونږ د تاجر طبقې زمونږ د عوامو د طبقې زمونږ د علماو زمونږ د طالبانو زمونږ د دې مسلمان په زړه کښې د الله یاره راله قسم په الله دا دنیا جنت دې دروغ درته نه وی داسې ده او که نه ده خو چې زما اړه کښې د الله یاره نشته پړه کښې د الله یاره نشته د دکاندار پړه کښې د الله یاره نشته د ګاک پړه کښې د الله یاره نشته هسې چغې مه وهې مونږ به هم ستړی کړې او تاسو به هم ستړی شئ لویه خبره دغه د الله ستا په سر بار وخت پولیس ولاړې سو الله دې په سر ولاړ دی پولیس نه یارېږي د الله نه نه یارېږي ما ته یو سړی وایي وایي ګاډي کښې ټیپ غږېږي تاسو خو ټیپونه بند کړي دي او په ګاډي کښې ټیپ غږېږي ما وایې لویه یاره به د چا نه کوو د دوراني صاحب نه بهیې کوو که د الله نه بهیې کوو زه به یې رښتیا وایا وایي د الله نه نه مې د هغه پولیس نه یارېږي چې دوراني پولیس نه رالېږي چې په ما ټیپ بند کړي او هغه لوی الله چې دې هر وخت په سر ولاړ دی هغه نه نه یارېږي مې ستا پړه کښې د الله یاره نشته ته بره پولیس ته سو یارېږي پولیس خو دغه دی در باندې بند کړو چا خوا شي بیا به ولګې اصل سیز دا دی چې ستا په دې سینه کښې په دې زړه کښې د چا یاره پیدا شي رڼو د لوی الله یاره پیدا شي دا د الله زمونږ نصیب کړي خبره مې دې پورې کوله رڼو چې هغه ورته وایي چې نو مونږ خو ملا نه دغه دې لار کښې تپوس کوو دا هم سوچ نه کوو چې دین نه مسلې تپوس تې کوو ورېږه صبر وکړه او که ملا ورته وایي هلکه ځه رستو را شه او زه اودس وچوم کبرجن شو که نه اوسه پورې خو بیا د مسلې جواب کوو اوس کبرجن شو په یو کښې تې والله که خلاص شي را دې خلکو نه د علم یاد وساته تپوس چې د پټواري نه کوې د پټواري نه نو کور ته وله ځې که نه ځې فیسم ولا ورکې کور ته ولا ورشي وکیل نه چې د دنیا د یو خبرې تپوس کوې څه چل ورسره کوې په لاره کښې دې چېرته تپوس کړی دی نه ملا خو یې درته مفت اخي خو لږ جومات ته ورشه او په طریقه ورسره کښېنه او د الله د دین تپوس تې وکړه ا به دله ښه مزېدار او ښهشته ښکلې جواب به دله در کړي بهر کیف خبره مې دې پورې کوله چې هارون الرشید د هغه تخت شاهي نه را کوشو او امام شافعي صاحب رحمت الله علیه بره تخت او خطره کوټې بچې دی
خدا امرا وسط سدی ویلی دی دوار اخبل بیانو کے ویسے مو دا یو بل سر پا جگڑا شو دے خدا ما تاوی دوزخی ما و تاوی چی کزا دوزخی انو تپا ما پا دریو طلاق و طلاق او دا دی مسئلے جواب را لراک وی هارون رشید بادشاہ وی علماء سوی تاخو و تپوس کلی ویسے کول علماء وی چی دا دی معلومات گراند چی دا دوزخی و کتا جنتی نو کدا معلومات وی چی دا جنتی نو خدا بطلاق نیو کدا معلومات وی چی دا دوزخی خدا بطلاق وی بادشاہ سلامت یو تپوس تنکو تا چی تا دا اللہ دا یری جلدی دی دا اللہ دا یری تا سنم تپوس کب کنا چرتا دا اللہ دا یری جلدی دی فیو الحمدللہ چرتا خو اے کنور سنی خو چی دا دنیا سخت در باندر آخری بیا خو ام اللہ تا جلدی کنا تا چی دا کنا کنا دنیا سخت در آخری خو اللہ تا رم جلدی کنا جرا باندر اللہ ری خوش آلی گی خوا دیر زیادتا مشکل اللہ ختمی حل کئی وی تا بادشاہ سلامت دا اللہ دا یری چی تا جلدی وی دا الخنری ویل پکار خو چی تا تا پوسو کنو دا توسویم وی زا ارش پا اللہ تا جارم ارش پا اویم چی اللہ لوی رعیت تیرا پغالا کردی پروردگارا دا قیامت پا لوی میدار کی بتمانا دی رعیت تا پوس کے اللہ چی تا بما سرسکے ارش پا اللہ تا جارم زا وی خدا نر تلاقا زا تا بمکا خودم بمکا اغزین علماء پی رو دانگل سیب کم نینا کم کتاب نا دی مسئلہ ہوئے اش پہ جارے ہو کنا آگا وی جارے مو خدا نیتا لاقا وی دا قرآن نا میرا ویستا و اما من خاف مقام ربی اغا انسان شے ولی من خاف مقام ربی جنتان قرآن نا میرا ویستا قرآن کے اللہ ویچ رچا پر لکی دا اللہ یہ رئی دا جنتی دے یو جنت نا برق جنتو نا ورکوم نو چلی ارش پا اللہ تا جاری دے پر لکی دا اللہ یہ رشتا خدا جنتی دے کن دا خود دوزخی نلی جنتی دی او دخوی قدر دوزخیم قدر طلاق دا فاللان یری که جال جنتی دی دوزخی نلی قدر نلی طلاق دا دا حقیقت تی رونو دا اللہ یر نلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابی تا پوست اللہ ورطا ودری تو شنگ پی سیب خیم حضور پاک مبارک تا وی وی نزان سنگ مونی دی وقتی دی بیماری سنگ دا حالت تی سنگ دی وی سیب دو حالت می دی اصحابی و توی وی دا اللہ نا یری گمم دیر او دا اللہ دا رحم تمم دیر کوم امیدم تی دیر لرم دا دو خبری می دی پلکی واقعی گوری فی او سلی داوی بیسم نیشت وار وقت با دا اللہ دا رحمت امیدو ندی جنت با اللہ را کئی او جنت دام گوری پا خطا دی سپتا لگی پا گناہ دی رو نیسی او که یو سلی داوی ار وقت جالی چی او خو بز دو زخیم زخو جنتی نیم زخو دو زخیم دا خبرم خطر دا اللہ دا رحم امید بکے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی وی که بالفرض اللہ حکمو که بالفرض خبر دا فرض کا خو عرص تر لگی بالفرض کا اللہ اعلانو که چو طول دنیا دے جہنم تلارشی طول دنیا او یو کس بجنت تزی فرضن کا اللہ دا اعلانو کی چو طول دنیا دے جہنم تزی یو کس با جنت تزی نو حضرت عمر وی ابا زیم اگا یو کس جنت تزی وی دامی دا اللہ دا رحمت ندون امید دے او وی کدا اعلانو کی چو طول دنیا را جنت تزی دا کافر دیم زی دا شیطان دیم زی طول دی زی یو کس با جہنم تزی وی یرے گا ما بام زیم دون امید اللہ نا پڑا کی یرے دا تا دا حضرت عمر وینا دا تدی اللہ وانو نو دوالا سوچا بکے یو خواب دا اللہ دا رحم تم امید ساتے او بل خواب سکے زان با پورا پا جیل کی نگانے او بل طرف تا با دا اللہ دا قہر او دا غضب نا یرے گے دا بم کے پورا بدان ازادم نگانے نبی اسلام فرمائل وی جی دا مرک پا وقت دا چا پدلکم دا دو سیپتو نئی دا دا غد جنت نخدا نو پدلکی بدا یرہ گوری خام خارونو ساتے کہ دا اللہ تا دا قیامت پا دا لوی دربار کی بزا مخام اخیگم ما سر او پروردگار رب العالمین دا دنیا دا دے خو دا بد حساب و کتاب بکی که خمی کری ناغی بخج ازارا کی که بد می کری ناغی بخطرناک ازارا کی چه دا سوچ دا انسان پز لکی شو دا دا لگوی دا شادت تی پا قرآن حکیم کی بل دے وی چی و اما من خام مقام ربی و نها النفس عن الهوا فا ان الجنت هی المأوا چه دا یر را لخوایشات و نزان یقینا خلق دا ساتی جنت دا دا سری زیره حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو باغ ته ننوتی یو ډکې راواغېست او داسې ونیوه وی دا ډکې م زما نخه دی ویجړل چا ورته وی دا خو یو ډکې دی دا ته څنګه وی چې زما نخه دی وی که دا ډکې دی ورته وغورځو لوخړه به شي ختم به شي خدا نخواسته که الله ما ته په قهر شو
او وی اورته غردولم ګور جنتی دی مبشر بالجنت ده جنت زیر پیشوی یو زل نسوسو زلا لکی دو میرا یرا دا چه کزا جهنم تلالم بالفرض نو بیا خود ما ختم دل نشتا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ چه طول امت کے بہتر دے طول امت کے دا نبی علیہ السلام لنبی خلیفہ دے او جنتی ده جنت زیر ورته شوی دے آغا یو مرغی پا اونه که تاویده را تاویده پا جلاش ویدام زمانه خدا چه وطوی داولی وی دوزخ ولی نشتا کن او که خدا نخواست ما تا اللہ پا قهر شی نبیا بزر سکو نرونو لکه با دا سوچ و دا فکر خام خا دا خیال کوه که دا جن زمان ختم دو والا دی دی پسی یو لوی روز را روانه دا الله لا اله الا هو دا عبادت لائق معبود بر حق دقت یو ذات تی لیجمعنکم الی یوم القیامت لا ریب فی یو لوی روز را روانه دا اغیل اللہ پا خپل نمی خودلی دا قیامت روز وای که شک او شبه نشتا پدار وست که با اللہ مادان تا مخامخ کئی تا دنیا دا خو با دیساب کتاب برا سر کئی او اغیل که شک او شبه هم نشتا ومن اصدق من اللہ حدیثا رب العالمین فرمائی وی گورا کتوی که دا قیامت روز بسنگ رازی دا بسنگ دا خلق جمع کیگی نو قرآن که اللہ دلائلم ویلی دی بل زیکی خودل تا مدهدار دلیل وی آغا فرمائی اللہ ذو الجلال وی گورا زمان رشتونی ذات بل سوک نشتا او دا زمان وینا را چه دا قیامت روز رازی نو چه دا قیامت روز را روان دا مرگ حق دی منگی منو او کسوک نمری بیام ور لرازی او دا قیامت پر از اللہ تا بودرے گی نو پا دی اخپل لکی دا غلوی رب یر راولے بس دا دا کامیابی یو عظیم نسخہ درو باقی ما در تاوی مرگ نه سوک نخلاصی گی که گدا دی مریبا که بادشاہ دی مریبا که ڈاکٹر او حکیم دی مریبا که سیزدان دی مریبا کمو تا یو مروبا علماء بمری بزرگان بمری دا سی به سوک پاتی نشی پا دی مخد از مکا چی غلب همیشا جون دونوی و اصل خبر دادا چی رب العالمین دی زمان پا دنیا که اغا عمل نصیب که کم چی در رب العالمین دا خوشحاله و دا اللہ در رضا عمل دی بہر کیف زمانگا رور حافظ بشیر جان سے با دی دا مرگری تپوس کئی که زمان پا محلک دو جماعتونا یو بل سره مخامخ دی سل گزا کې تقریبا واقع دی یو جماعت شپږ مرلې دی بل دولس مرلې نو دې مسلې وضاحتو کې چې دا رکوټې مسجد وارث اجازت او د قوم او د محلي اجازت باندې دی دویم جماعت باندې خرچ کولی شي که نه نو تیار جماعت ته که صرف ځمکه ده جماعت کې مونځ نه شوی مون پکې بالکل نه دی شوی او اسی مثال پتا ور چا دیوال ته تو کړی دی د حد بندې لپاره چا دیوال تو کړی حد بندې لپاره او چا وقف کړی دی مونږ پکې نه دی شوی او تاسو وایي کړه دا یو بل سره نږدې دی او دا بل جماعت ته بادول غواړي نو واقعي یو ځای کې دوه جماعتونه بیا وروسته پکې اکثر قوم هم نمشي نو اتفاق هم پې خرابېږي نو که مونږ پکې نه شوی او دغه د چا وقف کړی او چا نشاندهۍ لپاره چې دیوال تو شوی مکندر مثال پتا ور نو دا هغه چا چې وقف کړی د هغه په اجازت باندې تاسو هغه خرڅول شي او هغه پیسې به بل جماعت باندې چې دا کم عمدغه محله کې کم بل جماعت ته باغې کول ځمکه اله او که په هغې پیبادي کوی نو کولی شی والله دا خو د هغې واقف چا چې وقف کړی دی نو د هغه به یې خرڅوي یا هغه به څوک وکیل کړي چې د ما د طرف نه ته مهرباني وکړه دا خرڅ کړه هغه واقف چا چې وقف کړی خو جمدی دی هغه انسان کړه بس هغه چې څوک جمدی دی نو هغه په خپله باندې یا د هغه وارث کړه هغه نه هغه وارث هم کولی شي یا هغه پخپله یا د څوک وکیل کې نو دا خیر دی ډېره ښه خبره ده صدقه جاریه ده هغه ځمکه هم صدقه جاریه ده او که هغه خرڅ شي د هغې پیسې هم صدقه جاریه ده په دې بل جومات باندې ولګي نو ښه خبره ده که مونځ پکې شوي نو هغه بېله خبره ده مونځونه پکې نه دي شوی صرف وقف دی او د حد بندۍ لپاره دیوال دی ټیک ده په بل ځای باندې ولګوي اصل کې خو ښه صورت دا دی چې کومه ځمکه جومات ته وقف شي نو چې هغه د جومات لپاره استعمال شي هغه بدله نه شي خو دې کې دا یو مسله جوړیږي چې دا یو بل ته بالکل مخامخ دي نږدې دي نو دې باندې به ستاسو د محلم دو دایې تقسیم به شي جمع به هم پېنی به شي په خپل منځ کې بل دې جومات له به سوال کوي چندې به وله کوي نو بس دا یې ښه طریقه ده او جواز یې شته دی ښه او پروردګار دی زمونږ حافظ بشیر جان صاحب دعا کوي د جمعې وخت مانځلې چې رب العالمین د ترور حبیبي هغه مغفرت نصیب کړي الله لوی سفر د آخرت د خوشحالو کړي او پروردګار کسه تقصیرات تشې وي ګناهونه انسان دنیا کې اوسېږي الله تعالی عفو کړي او پروردګار دې والسان له صبر ورکړي الله یې د نورو غمونو نه وساتي
او الله تعالی دې ولادوارو جهانو خیر ورکی که صدقه خیرات مخ کی کړی اوس کې الله دې هغه د قبولیت درجه ته ورسوي دې مدرسې ته دوه کې زموږ دې روړې مدرسې ته چې الله دا مدرسه کامیاب کی او د جمعه تم دوه کې چې رب العالمین دا جمعه تم بس په اتفاق باندې سر تو رسول کی او الله دې په دې خلکو د دینداري لپاره آباد کی او پروردگار زموږ قاری صاحب د دې نور مرګري کې دې مدرسې چې څو خدمت کوي تمال د بدن الله دې غیلا دوه جهانو اجر ورکی کم چې پکې طالبان دې هغه الله کامیاب کی او زموږ بشي جان لور تم دوه کې چې پروردگار دې خوشاله کی الله دل دې نات خوانه او دې ناتونو په دوه جهان اجر ورکی خدای پاکي خوشاله کی او دا یو وجه دې دل دا دعا متو کې خدای پاکي دا مخصوص اجر تم پوره کی لارې خدای پاک مهربان کی دې تنظیم ولا الله کی آخر وقت دې الله زموږ په خوري دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله. ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدې 146 نمبر کیسټ کې تاسو د هارون رشید بادشاہ او د هغې د بیبي واقعات واورېدل. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. سپیشل فرمایش د ناتخوان حافظ بشیر جان ارمانی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو قبر تیرېده وی دې قبر ته عذاب ملاویږي. دوه قبر نو وی دې ته عذاب ملاویږي. ورشه د کجوري او سانګ راوړې د کجوري او سانګې ما تکړه نیمه په یو قبر خخ کړو نیمه په بل قبر خخ کړه. یو کس چغلی خورو بل بدا متیازو نظر نه ساته وی دې عذاب قبر ملاویږي. ته الله رسوله دا شنې سانګې دې په ولې خخ کړې وی دې شنو سانګو د برکت نو په رب العالمین د قبر عذاب بند. نو باج علماء وی وی دې قبر د عذاب په ځکه بندېږي چې دا شنې سانګې د الله ثنا وی. نو دیو جن بعض علماء وی ز خیر کس شنری په پاسه کی خودل لیکن بعض علماء وی نا وی دا د سنا د وجنه په عذاب بن شو وی دا د نبی علیہ السلام یو معجزه وا دا غي او سوالو الله نه کړی دا غي او معجزه وا چې تر سو دا سانګي اوچنی تر هغه پورې به در رب العالمین د طرف نه عذاب. نو دا مړو باندې سیری اچول دا خبره نه په شریعت کې لري ثبوت نشتا بلکې قبر ډولی کلی او د قبر د تزین او د ډولی کول نو په شریعت کې من راغلی را. بیا خلق سپاری بالکل هوایا که په عربی کې نشری په پښتو کې یو کس دی ورکوس شي هغه دی اوسپاری او دی وی دا الله پنو بسم الله دا الله پنو وزعنا کته مونږ کې خو دی او د نبی علیه السلام یا د اسلام په مذهب هم اوسپارلې علی ملت رسول الله دا پیغمبر علیه السلام چې کوم مذهب راوړی دا هغه مذهب په حواله باندې دا هغه دین په حواله ته مونږ الله ته اوسپارلې بس دا کافی دی دا هغه سپارل شو قبر ولا جوړ کا. نو بیا دا قبر خوا کې به لږ انتظار کوي اوس خو زمونږ خبرې ټولې الوړې شوې مثلا مخکې شروع کې قبر خلاصې نو بند شي مولوي صاحب دې خدای وبخښي تاسو ته پته وه هغه به کله مسله شروع کوله چې قبر به جوړ شي نو مسله به جوړ اوس څوک کینی نه څوک خلک تښتي نو چې مونږ به وایو چې هغه مسله کوه څوک نه ساریږي نو بس مونږ مجبور شو مخکې مسله کوو. را مثلا نبی علیہ السلام مبارک په زندګۍ کې یو ځل په مړی مسله کړې ده خو یاره ثبوت نشته د دین څه خبرې دي خلکو ته به وکړي خلک ورپې خوشحاله شي وته لږ غوندې کښېنه لږ شان چې دې ستا نه هغه انس او مینه او تا سره هغه دغې برابر شي چې دې مړي سره ته کښېنې. او په یو حدیث شریف کې دا هم راغلي دي چې سر ته د سورت بقرې اول او خپو ته د سورت بقرې اخر لکه الف لام میم نه یو رکو یا یو څو آیاتونه سر طرف ته د یو سړي ودرېږي او دې وایي او خپو طرف ته آمن الرسول آمن الرسول او لا یکلف الله دا دې وایي او بیا ورته اجتماعي دوه کو خبره خلاصه شو. دا مې ته د یو څو مسلې د مړي متعلق وکړې خوره چې وتا چې په درس بنا چې رو رو په طریقه طریقه وته خوره چې و که مړي د بیا ځې قبر لا د عبرت تپاره دې د پاره چې یاره ثواب وشي دا هغه مړي څه تلاوت وکړم دلته هم تلاوت رسېږي اوم خیر دی که نه ځې خیر خو خیر مقبرو ته تلل نبی کریم صلی الله علیه وسلم به قبرونو ته ته مقبرې ته به ته نو د مقبرې تلل په شرعي طریقه هغه بالکل جایز دی ته مقبرې ته تلی شي. درې ورځې پورې بیا ته مړي ته هغه تعزیت ته پاره راتلی شي تعزیت دا چې هغه ته وارثانو ته به تسلي ورکړي. زمون په دې وطن کې یو ښه طریقه ده چې خلک راشي دعا وکړي نو دعا هم ښه ده الله پرې خوشحالېږي. یو کس خو ګورې دام یادو ساتئ زمونږ هره خبره په رسمونو بدله شوې ده. یو کس به راشي دوا به وکړو نو ارام که ټکې م وایي لاس به اوچت کړي مخ لیم نوړي داسې راښکته کړي بل به م وایي دوا به وکړو بل به م وایي دوا به وکړو
بل بم وی دوا بوکو اللہ سوئی اللہ وی ادعو ربکم تضرعا و خفیا چه خدای نا سوال کوئے نو پٹو کے او پزارے او پاجزے در رب العالمین نا سوالو کے نو خدا دا کہ پینز کسا شپک کسا لس کسا یوز اللہ شی یو مشر دے پکی دعاو کی او سم دعا دیو کی چه اللہ دا مڑیو بخی اللہ تا پی رحمو کے اللہ آخر خکے اللہ گناہونا و تماف کے نور مسلمانان دے پی آمین ہوئی دا بہتر خبر خا پا مقبرہ کے چکلا جنازو شی نو زمون خلق دا مڑی وارث را ٹنکو ادرے گا دوا بکو یو ام دوا کئی بل ام دوا کئی دوا دیو نکا پدا جنازہ کس اللہم اغفر لی حینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا دا دعا گا نو شکن مڑی تا دا صرف زان و تخیچ زراغل موینا اللہ کدا سیدہ کنن زان منگ خواہی و تزان زراغل ریاض اکرد اللہ بندہ دا مڑی وارس پریرے چیخ پلا مور قبر کی خخا کی مور بے پردی سلی کو دائی پریرے چیخ پلا بی بی پخ پلو لاسنو پلا حد کے کی ری پری گدا چې د خپل پلار په خپل پله حد کې کینی نو هغه غریب خو زله کیږي شوقي وي خو مونږ خلک یې نه پریږو دا م بس جنازه دې وکړه خط بیا دوه ثواب دي ګورې نبی رسول سلام مبارک فرمایي چا چې مړی خخ کو جنازه وکړه واپس شو یو قیرات ثواب یو شو او چا چې مړی خخ کو بیا تر دفنه پورې وسره کیناسته دوه قیرات ثواب یو شو یو قیرات د احد د غر عمر دې نو مونږ جنازه وکړه تر تختو نو دا وحد دا غرم را یو قیرات ثواب مونږ برباد کا دا مې تر قصدن د دې مړي متعلق یو څو مسلې وکړي تاسو په خدای دې په مونږ او تاسو له عمل لکی نو سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ لکی چې ما ته هغه سړي وصیت وکړ دا هغه د وصیت مطابق ما د کفن دفن او خدمت وکړ او خخ مې کړ چې خخ مې کړ نو زه لږ ساعت د هغه قبر ته کېناستم دا غدا وصیت مطابق او شرعان دا مسلم دا چی کینا وط وی دا قبر سر اخوا کے میں سا ذکر و اسکار یا تلاوت کو سترگی میں پٹش وی خوب را گئی چی او دشو اگا سالی میں پا خوب کیو لید خوشتخ کل باغ دی مزیدہ دا جنت او پاگی کی چہل قدمی کی یو خوش آل دی ما دی تا پوسو کو چی رو اڈیل جات خوش آل دی اللہ سر سوک را وی اللہ بخل پس اللہ بخل یو نیک عمل خو خیراته یاره ویده چې الله ته ورمخامخ شو زه ډېر ګناهګارو رب العالمین راته په خپله وفرمایل چې ای بنده ډېر ګناهګار ډېر ګناهونه دې کړي دي دا ډېر مضبوط عذاب لیقې خو یو عمل دې کړی دی په هغه عمل دې جنت ته بوځم او بخم دی هغه عمل دا چې تا به د رمضان روجي ونیولې نو د رمضان د روجو نه پس په دې د رکوټې اختر په میاشت شپږ روجي نیولې زما دا محبوب پا دا غا حدیث تا عمل کرده ده دا غا عمل دا وجه نره بخمز جنت تا نو گورا خوب شرعی دلیل نده و نسا پا غا عمل سا واجب ده خود انسان دا دلی او تسلی پی حاصلی گی دا سفیان سوری رحمت اللہ علیہ دلوی بزرگ تشوی دا غا واقعی را اپا خبلا دا خبر کئی چه ما سالی پا خوب کیو لیدن صحابه کرام و رب العالمین در رضا دیر خیال ساتا یو آیت نازل شو لن تنالو البر حتی تنفقو حتی سنگه دی حتى تنفقوا مما تحبون دا آیت نازل شو سرزر رومی سپاری اول نے چه تاسو با کامل نیکی و بہتر نیکی علا حاصل ہوئے چه اغا شیخ خرچ کیا چه کم ستاسو خوخی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام صحابی نے دا آغا یو باغو دا مدینی منوری مسجد نبی مبارک تا بالکل مخامخ او دا آغا دیر خواگی و باوی اعلا دیر خشتک جوری وی انگورو پکیں قسم قسم میوے وی دومره بهترین باغ چې نبی علیہ السلام مبارک وم هغه باغ تراته او دغه میوه به خوړې وغه کې به ناشته کوله چې دا آیت نازل شو راغی نبی علیہ السلام نه دا الله رسوله دا الله خوشاله ولې ابو طلحه دا آیت نازل شو چې کم شیم په خپل خوخ یی دغه خیرات وکې دا باغ زما خوخت دی او دا می تا ته او الله ته اوس پاره چې کم زم خوخ یی الته خیرات کې دې ته الله خوشاله وروي خو نبی علیہ السلام مبارک سوي هغه ویدا سکار دی چې تا ما ماغان او ترونه اگر غریبانان دی بس پا غوی ہوئی شو غوی تے تقسیم کا دا صحابہ و مقصد برضا الہی وا جدا اگر عملو کم چلوی اللہ پہ خوشا لشی اگر عمل نہ بیزان سات جی پا کم عمل با اللہ خپکے دو بچی رستو دی خدا رستو دا مور رستو دا پلا رستو دی گاوانڈی رستو دی اللہ مخ کے دی لاول با اللہ خوشا لب جی اللہ خوشا لشو دا اللہ نا پس با بیا گور نور بندگار اغیب خوشالو پدا ہے طریقہ بے خوشالو
چې رب العالمین په خپه نشي. نا مختصره غوندې ده ما هم طبیعت لک ټیک نو دې لیکي چې بعضې خلک مړي له په مړوني حجامت کوي. یاره دا خو ډېره لویه ګناه ده مړي له په مړوني حجامت کول، یعنی په مرګ نه پس الله پې نه خوشحاله، الله پې خفه کې وادې دې سف چې ګیره ول اخرې ګیره خو اسې مخرول ګناه ده، لویه ګناه ده، گناہ کبیرہ دا. او بیا مڑی لگی را خریل دا خطرناک گناہ دا، خطرناک. زخو چی مڑی تاو گورم چی گیرا و بریتی دوار خریلی نو کدا دولے پرق بپنیو نو بابو جدا خزر سپتے لگی بیا خدای تاو گورم گیری خو مخرا ہے. او مڑی لگ اجامت کول دا گورا دیر لوی گناہ دا، تا دینا زان ساتے نو پاک پدا گناہ کوا او دا مڑی دا پار دا گناہ عمل کوا. دا ما وای چې بعضې خلک وایي دې دم دا ویلي چې بعضې خلک تختې ځای کې لاټین بلې. دا ما وای بعضې خلک د مړي په درېیم ورځ د مړي جامې خلکو ته ښیي. او دا لا بیل رواج جامې راوالي، ولې وعدې شوې دی او اومه ده، ولې اومه کې ده مونږ خلک هغه جامې د ناوې راوباسي او هغه خلکو ته ښیي، نو خلک چې جامې اخلي نو دا ناوې ده چې ته ولې په اومه باندې جامې ښیې. دا رسم و رواج دے کہ پا دے نیتے خے چی او خلقو تا پتاو لگی ادری را جامی دے نو دام گوری گناہ دا کبر و لوی دا دا ملی غا جامی دے دا پخ پلا ما گستے شے و بلے مورکولے شے گونے پخ پلا گون دا کن پخ پلا گستے شے آو کتوے نا کتا پخ پلا چو ماتا غا ملی را یادی گی نو بیا خلمی خپا کی گی نو خیر دے چالے خیراتی ورکا بل مسلمان بے واغون دی ثواب بدی دا ملوش. دا دریم یو څلوېښتی خاص یو معین روز د خیرات نشته، هر وخت مړي پس خیرات کولی شي. خاص معین روز نه چې په دې ورځ به خیرات کوم په دې ورځ به نه کوم، په دې شپه به خیرات کوم په دې شپه به نه کوم، نه هر وخت مړي پس خیرات کولی شي. مانځه وخت کې موبایل ټلیفون کرا شي نو څه به کوي؟ مانځه نه مخکې د موبایل بندی که نه؟ موبایل ټلیفون په مانځه کې ولې ساتي؟ ښه خبره نه ده. بعضې وخت په دې خاریو کې اکثر موبایل ټلیفون را شي دې پخپلم دا غشی دا پریشان شي او خلک هم پریشانه کی بندول پکار دی. سره کپڑے نارینا چولی شي نو اسه که ضرورت ته پاره چي واده چي خو مستقل د سلو د پاره د سرو کپلو اغوستونه منه شوی ده. دا سه کپڑے چې هغه د خزو رنگی د خزو اب هم سړی نه استعمالی نه باچی غلط نوم مسلمان ته اغشتل دا ډیره سخت ګناه ده. سم نوم اغشتل پکار دی. دوکه چې الله پاک مونږ آفات و بلیات و مصائب و مشکلات و غمون و نپال امن کی ساتھی. بعض مسلمانان مرگری دمو حج تلی دی دمو رلی جمع بعض مرگری پتے تلی دی دو کے ریاض جی سیب چی سومر مرگری حج تلی دی اللہ دی دطولو حج قبول شوی نصیب کی او اللہ دی پخیر باندی واپس را وستلی کی او پروردگار دی او عبادتونو تو عمرو و طوافونو توفیق نصیب کی. اللہ دی منگم دا پاک سفر باندی دا بیت اللہ شریف تبوت دے کی. دا زمونگ دلتا کہ نورالی تبر وفات شوی دنن اجازه خور دعا وتو کې رب العالمین مغفرت نصیب کی. لوی سفر الله د خوشاله کې موږ اشفاق بچاري مور وفات شي واغی تم دوه کې الله مغفرت نصیب کی. څومره مردگان وفات دي پروردگار دې ټولو بخي الله دې په خپل رحم وکي او څومره چې مریضان دي په سپټالونو کې کورونو کې رب العالمین دې ول شفاء ورکي. وصلی الله